السلام علیکم ورحمت الله د قمر بنسټ د افتتاح نه بس تاسو ته یو معمولی خبره درته وکړم. په 2018 کال کې رحمت الله ورور بهر وزدلته نو دغه ایډیا چې څنګه پیدا شوه خو هغه به کیسه نه سره وګدو نو موږ هیڅ کلم دا فکر نه کوو چې موږ به د هلمند نه د لیو ولسوالۍ یا د فاریاب لرې ولسوالۍ یا مثلا د سمنګانو یا مثلا د خوا د کندهار خوا بدخشان تر دې ځایه به موږ کارونه وکړو. خو لله الحمد هغه عزم او اراده همدارنګه اخلاص د وطنوالو د هیوادوالو د هغې تشویق لله الحمد دې حد ته ورسولو چې موږ نن د هلمند په ولایت کې په هغه ولسوالیو کې چې خارجیانو پې ډاکومنټریانې جوړې کړي چې دلته داسې جنګ و داسې جنګ هغلته موږ نن لله الحمد د ابادۍ قدمونه ږدو. دا یوازې دا نه چې یو څو مشخص اشخاص بلکې دلته د داسې مخلص انسانانو چې هغه وخت کې بهر ته اوسېدل د هغې مالی ملاتړ د هغې هغه تشویق چې هغې له جملو څخه یو شیخ به درته وښي. شیخه ستړی مه شي. وعلیکم السلام ورحمت الله. نو ماسر صاحب شیخ ریاض احمد صافی دغه به تاسو وینئ پیژنئ به پرینکونه خو بیخي زده نه دي که نه پیج دې بند نه شي پیج دې بند ریاض هغه وخت کې لندن کې وم ماسټري مالته وکړه لیسانس یې مالته کړو الحمدلله چې بیرته راغی دې ځای نه چې تللی و ګیره په مخ نه بیرته چې راغی سړی شیخ و سړی ته چیرې تللی تبلیغ ته تللی نو د هغې له جملې څخه دا و چې اوس لله الحمد په قمر کې فکر وکړه چې ټول داخلي منیجمنټ لله الحمد شیخ مخ ته وړي ځکه مصرف پې شوی دی وروره درسونه یې ویلې اقتصاد یې ویلې منیجمنټ یې ویلې نو اوس ضرور به عملي کار کوي او داسې خو نه خلاصېدی نو بیا تښتېده بیا هم پرې نه ښوده نو ورور هغه اول وختونه څنګه و هلته نور ورونه لګیا دي ښه مخکې وخت و هغه د خوست سفر دی په یاد دی او خوست سفر په 2018 کې اتیا بستې هم پیدا کړي ډېر ورته خوشحاله وو. اتیا بستې الماس خوراکي مواد بستې دا به چېرته توضیح کوو 40 کسونه خوست ته لاړو پکتیا ته لاړو یو مستند اول ځل افغانستان کې ولاګینګ هم وکړو او مسجد جوړونه خو ډېره لرې خبره وه چې ډېر غټ غټ مسجدونه اوس الحمدلله تر 200 واوښتل د قمر مسجدونه څاګانې خو 800 هغه کورونه نه 1100 څاګانې تقریبا 300 کورونه په مختلفو دا مسجدونه فکر وکړئ تا ویلې ولسوالۍ ده همداسې غټ مسجدونه دي فاریاب کې قیصار داسې ځایونو ته تللي وو چې یعنې ډېری خلک ډېر شیان اشنا نه دي پخې خښتې نه وي لیدلې داسې یو کور یې نه و لیدلی ټول خټین کورونه دي خو د الله کورونه ماشاءالله دې ته را رسېدلي دا ټول ملګرو اخلاص دی د قمر ټیم ډېری ورونه دا فکر کوي چې قمر کې یو 2-3 ورونه به وي خو الحمدلله قمر شاوخوا 40 نفره دایمي کارمندان لري چې په هره برخه کې مالي او نورو برخو کې کار کوي میډیا او همداسې او شلو دیشو نه شاوخوا نمایندګان لري ماشاءالله ولایتو کې قمر لله الحمد اوس یو نوم دی ماشاءالله. بله مهمه خبر دا ده چې قمر داسې یو شخص پورې تعلق نه لري که نن شیخ نه کېدای شي دنه یو بل لور خری شي هغه دله مثلا نن که رحمت الله نوروز نه دا نه ده چې انحصاري دی چې رحمت الله نوروز باندې او قمر باندې لله الحمد په سلهاو نوروز موږ لرو کېدای شي بل داسې کس راشي چې د نوروز نه ښه ده رننګ موږ د دې قمر وکړي همدارنګه نن زه نه یم زما نه بهترین ورونه شته دي دا زموږ او ستاسو شریکه بنسټ دی زموږ او ستاسو شریکه اداره ده دا د دې هېواد ده زموږ نه بلکې د ملت ده کېدای شي دغه یتیمانو کفالت چې موږ کوو زما ستا په ځای دا اوس چې ولاړ یو آینده کې 2 یتیمانه ولاړ چې قمر یې کفالت کړی او ماشاءالله رسېدلي ماستریانې کړي او بیا قمر مخ ته وړي بالکل دا مې امکان څومره زه به خبر ته وکړم په موټر کې ناست نو سهار وخته دلته په نادلي ولسوالۍ کې یو 2 کور افتتام کوله نو یو مسجد باندې مې سترګې ولګېدې په 2023 کې موږ جوړ کړی اوسه پورې افتتاح نه ده کړې تاسو سره مې شریک کړی ده ویډیو نو هلته لاړم ومې کتل په دې ګاډي کې یو سوچ راغی چې هغه کاڼې یا په تیږه باندې د قمر بنسټ نوم و والله العظیم چې ما ته هغه وخت حالات را یاد شو بیا د سختۍ دې هلمند ته یو ځل موږ راغلي وو نو دلته جنګ و په 2019 کې تقریبا کورونا په شروع کې په الله قسم چې زموږ په موټر باندې تیارونه انداختونه وشو ښه فیلډر باندې داسې دوړې راجګې شوې نو هغه وختونه ذهن ته راغل خو دا د ملګرو اخلاص او هغه منډې او ترډې کوشش سایه لله الحمد دا تر دې حده راورسېدو چې د نن داسې مسجدونه جوړېږي نن غټې ښوونځۍ جوړېږي نن غټ کلینیکونه روغتونونه جوړېږي نن په سلهاو څاګانې په زرهاو بلکې همدارنګه نن په سلهاو یتیمان ته کورونه په مختلفو ولسوالیو کې
نو دا داسې وړې خبرې نه دي ورونه داسې دا دی چې کیبورډ ته کېره که نه پلای کې داسې وکړو بستان کې نه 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 دا به د عملي میدان کې کینې او عملي میدان کې به ته کار کوې نو هغې نه وروسته بیا ستا نتیجه معلومیږي دا د دغه د ملګرو منډو تړلو کوشش سایه دا د دې نتیجه ده بسم الله الحمدلله څومره ښایسته مسجد بره چت وګوره ډېر دا داسې دی چې یوازې قمر بنسټ باندې شی نه کېږي د کلیوالو کوشش ده کې د هغې مالي ملاتړ د هغې فزیکي کارونه پکې مثلا همدارنګه دلته د کاریګرو خدمت دا ټول هغه څه دي چې ټول سره لاسونه ورکړو انشاءالله بیا نتیجه یې داسې نو دا تقریبا 14 متره داسې اوږدوالی لري داسې 10 متره دی 9 متره دغسې همداسې برنډه یې حتی برق سیسټم یې دغسې دا وایي نو دوستانو بس دا ټول هغه اخلاص ټول د ملګرو ایمانداري همدارنګه که درته منډې تړلې بس دا نتیجه ته راشي انشاءالله موږ به کوشش کوو موږ به کار کوو د وطن لپاره د ولس لپاره د امت لپاره تر ټولو بهترینه خبر دا ده چې امت لپاره نو الله دې داسې وخت راولي چې ټولو دنیا مسلمانانو ته ورسېږو بس موږ بس دا لوی ارمان ډېره مننه او موته به لاړ شو افریقا ته به لاړ دا ویډیو ستا لپاره ده که چېرته غواړې خپل اولادونو آینده هم دنیوي او هم اخروي سالمه وګوري او دا احساس هم ونه کړي چې د قیامت په ورځ به زه خپل رب ته ملامت اوسم ځکه ما کوشش کړی خپل اولادونه داسې تربیه کړم چې آینده کې زه مسؤل نه اوسم نو انشاءالله دا مسؤلیت موږ په غاړه اخلو دا اوس قرآن کور اکاډمي دغه واتساپ باندې موږ سره اړیکه کې وشه انشاءالله ستا د اولادونو تربیت موږ په داسې طریقه کوو چې فکر وکړې د اولادونه ستا په غېږ کې لوی شوي دي زموږ هدف هم دا دی که زه د نړۍ په هر ګوټ کې زموږ اولادونه وي انشاءالله موږ به تربیت داسې کوو چې تر څو پورې الله وپېژني رسول وپېژني او خپل دین او مذهب او حتی خپل فرهنګ حتی خپل د مور پلار حقوق د خور حقوق د مشرانو د کشرانو دا ټول به داسې ورته موږ ښیو چې تر څو پورې څوک احساس هم ونه کړي چې زما اولاد په اسلامي یا په غیر اسلامي ټولنه کې لوی شوی دی همدا اوس د دغه ستر مسؤلیت څخه ځان خلاص کړه په دغه نمبر موږ سره اړیکه کې شه انشاءالله اولاد به داسې روزو چې خپله به احساس هم نه کوي چې دا زما په غېږ کې لوی شوی دی او که په غیر اسلامي ټولنه کې لوی شوی همدا اوس زما دا ویډیو کوئ چې نورو دوستانو سره هم شریکه کړئ او السلام علیکم ورحمت الله